السلام علیکم میں ستم پر بارو جوړو صحت مانی نن با د بلیک کیپ ویزټ کو بلیک کیپ کې با تاسو ته د بلیک کیپ پاسپورت خایو نو راځي من سره خدا جی زمن کا آڈر رہے آڈر کی منگ ور کر رہے ہو پیزا زنگر برگر چکن پیسز فنگر چپس او جوس کی منگا مینٹ مارگریٹا منگ بدا خوراک نہ مزی والو تاسو دا ویڈیو
دو بلیک کیپ ویزیت ماتا سولا در امید سایتم ستاسو با یوڈی خوخشی با بلی یوڈی کی وقت لگو دا خدای پامان.